چینج کیس نه پس ورپسې کمانډ موږ سره دی کلیر آل فارمیټینګ که زه په دې باندې دا ماوس چې کوم پوینټر دی دا پې زه یو 2 سیکنډ لپاره پرېږدم نو ماته دلته نوم ښیي کلیر آل فارمیټینګ نو دا کمانډ موږ سره څه کار کوي کله چې زه دلته لږ لیکل انزرټ کوم اور دې باندې ما چاته فارمیټ اپلای کړی وي ما سلیکشن دې وکړو اور دې باندې ما بولډ فارمیټ اپلای کو ایټالیک میں فارمیټ اپلای کو انډرلاین میں اپلای کو کلر میں ولا هم چینج کو دا چې سایز میں ولا زیات کو لګ اور فونټ سټایل میں ولا هم چینج کو اوس دې باندې ما 6 ټایپس فارمیټینګ لګولې دي 6 ټایپس کم یو دي لایک بولډ ما سره یو فارمیټ دی ایټالیک ما سره یو فارمیټ دی انډرلاین ما سره یو فارمیټ دی فونټ سټایل هم ما سره یو فارمیټ دی اینڈ فونټ سایز موږ سره هم یو فارمیټ دی اور فونټ کلر هم ما سره یو فارمیټ دی نو دې باندې ما 6 ټایپس فارمیټ لګولې دي اوس زم چې دا زه یو کلیک سره ختم کوم نو دې لپاره زه کوم یو کمانډ یوز کوم کلیر آل فارمیټینګ یوز کوم زه به لیکلو سلیکشن داسې وکم کله زه سلیکشن وکم زه په کوم کمانډ باندې کلیک کوم کلیر آل فارمیټینګ باندې کلیک کوم چې کله زه په دې باندې کلیک کوم د کې ما سره چې سونم فارمیټ ما په دې اپلای کړی او ما سره شي کلیر وشي د دې شورټ کټ چې کوم ما سره دی هغه مونږ سره دی کنټرول سپیس بار اوس دا هغه چې کوم فارمیټ دی نه ما ختم کو زه هغه سټپ واپس بیک کول غواړم نو یې لپاره به زه کوم یو شورټ کټ یوز کوم کنټرول زی به یوز کوم سو کو ته کنټرول زیډ وای سو کو ته کنټرول زی وای نو تاسو باندې ډیپند کی چې کوم وته تاسو نو مخلي نو ما کنټرول زی پریس کو چې کله زه کنټرول زی پریس کوم نو دا مونږ سره یو سټپ بیک شي لایک دې ته مونږ سره انډو وته ویل کی اوس دې نه دا شورټ کټ سره ختمو نو زه به د کیبورډ نه کنټرول سپیس بار بٹن پریس کوم ما سره به نه فارمیټ ټول ختم شي د اینه لاندې مونږ سره دلته بولډ کمانډ دی دا بی لیکل شوی د بی مطلب دی بولډ کمانډ اوس مونږ سره پاره یوز کو دا مونږ د پراپر ورډ را پاره یوز کو هډینګ را پاره یوز کو ټایټل را پاره یوز کو دا سيزونو کې مونږ سره یوز کو بولډ کمانډ یوز کو سم ټایمز تاسو کتلی وي په ګایډز وغیرہ کې مونږ سره یو ورډ چې کوم لایک ساينټیست نو وي لایک بل داسې یو خاص کس نو وي هغه مونږ سره داسې بولډ وونته وي اوس د دې ورډ سلیکشن مو کو په دې باندې ما کلیک نو دا مونږ سره لګونته ویټ د دې زیات دی مطلب لګونته موټی دی مونږ سره داسې زه یو بل ورډ سلیکټ کوم زه دام بولډ کوم ما دلته نه بل ورډ سلیکټ کو دا ما بولډ کو نو دا رنګ تاسو بولډ کمانډ یوز کولای شي او دا بولډ کمانډ که زه واپس د دینه ختموم دا ورډ به تاسو ډبل کلیک سره مطلب دا سلیکټ کړئ سیده سلیکشن ترکیب ان شاء الله وایو پکې چې موږ به سلیکشن څنګه کوو خو اوس تاسو ځکه چې کله تاسو یو ورډ سلیکټ کوئ نو ډبل کلیک پای باندې کوئ تاسو سره ورډ سلیکټ کیږي او تنه زه دا بولډ کمانډ ختموم نو زه به کنټرول بی د کیبورډ نه پریس کوم دی کنټرول بی سره موږ سره بولډ کمانډ ختميږي او چې کله زه بولډ کمانډ اپلای کوم هغه پی اپلای کیږي لایک کنټرول بی ما واپس پریس کو ما سره پیسې شو ورډ بولډ شو بیا یو ورډ مې سلیکټ کو شورټ کټ مې سه یوز کو کنټرول بی مې یوز کو دا رنګ ما سره سکیږي یو ورډ یو سنټنس یو لیټر تاسو کول شي بولډ کول شي تاسو یو ورډ نه تاسو یو لیټر هم بولډ کول شي لایک دلته ما دا ټی سلیکټ کوم په دې بولډ باندې کلیک کوم دا ما سره لګون ته بولډ شو زه پورا یو پیراګراف هم بولډ کول شم سلیکشن به کوم کنټرول بی با پریس کوم یا بدلته نه بولډ کمانډ د فن گروپ نه یوز کوم نو کنټرول بی ما پریس کو دا ما سره بولډ شو واپس دې نه ختموم زه اگین کنټرول بی پریس کوم ما سره به نه بولډ کمانډ ختم شي د دې نه پس موږ سره راځي ایټالیک کمانډ راځي ایټالیک کې موږ سره لیکل غونته لګونته تیر چاونت لګونته کاغه وی لګونته په سایډ وی نو دا هم تاسو سکول شي یوز کولای خو کله به هم دا نارمل ډاکومېنټ کې نه یوز کوئ دا نارمل ډاکومېنټ کې مونږ نه یوز کو کله چې مونږ یو کورس وغیرہ لیکو لایک مونږ یو بوکس لیکو او بوک کې مونږ چې کله د یو بل اوتر سنټنس یوز کوو نو د لپاره مونږ ایټالیک کمانډ یوز کوو دا ایټالیک چې کوم فارمیټ دی دا یوز کوو نو دې شورټ کټ چې کوم مونږ سره دی هغه کنټرول آی دی یا تاسو په دی باندې کلیک کوئ یا کیبورډ نه تاسو کنټرول آی پریس کوئ نو مونږ سره بدل لیکل سکیږي ایټالیک کیږي او بس نه ما ایټالیک کمانډ ختم کو د دې نه پس مونږ سره راځي انډرلاین راځي انډرلاین کولای شي تاسو اوس مونږ اکثر چې کله یو هډینګ ورکو هغه مونږ انډرلاین کو لایک چې نور داسې ټایټل وغیرہ هم انډرلاین کو داسې یو خاص ورډ هغه مونږ انډرلاین کو نو کله انډرلاین یوز کوئ سلیکشن وکوي او په دې باندې کلیک کوئ تاسو سره د انډرلاین کی تاسو دلته نه یو ورډ هم انډرلاین کولای شي یو تاسو دلته یو لیټر هم انډرلاین کولای شئ صرف دا ایم انډرلاین کوم ما ایم انډرلاین کوم اوس دا انډرلاین چې کوم شورټ کټ ته هغه موږ سره څه شي کنټرول یو دی موږ سره دا د انډرلاین شورټ کټ ته ما سره کنټرول یو سره موږ سره انډرلاین اپلای کیږي په دې باندې او واپس نه کنټرول یو سره ختميږي هم بیا دې کې دنه موږ سره د انډرلاین ټایپ سي موږ سره چې کله زه په دې ایرو باندې کلیک کوم دې کې موږ سره مختلف ټایپ سي لایک دې کې اول موږ سره د سولید چې کوم دغه د انډرلاین دی سیمپل انډرلاین دی بیا دې نه پس موږ سره ډبل انډرلاین دی دا نوم موږ سره شو کیږي تاسو سره په سکرین باندې ډبل انډرلاین بیا دې نه پس موږ سره ټیک انډرلاین دی بیا دې نه پس موږ سره ډاټ انډرلاین دی ډاټډ انډرلاین وته ویل کی بیا دې نه پس موږ سره ډیشز انډرلاین دی
مطلب که تاسو ډیش انډرلاین غواړئ دا رنګ تاسو په سکرین شوټ کې تاسو ډیش هم غوښتلی شئ پکې. د دې نه پس موږ سره دی ډاټ ډیش انډرلاین دی دا هم تاسو یوز کولی شئ. بیا ورپسې موږ سره ډاټ ډاټ ډیش انډرلاین دی دا موږ سره د دې یو ټایپ دی. او لاست ون چې دی کې موږ سره کوم یو دی هغه ویو فارم انډرلاین دی. او دلته موږ سره صرف دا ټایپس ورکړي خو دې کې موږ سره فردر نور ټایپس هم شته دی هغه موږ سره لږ ایډوانس دی هغه هم کوو. نو دلته نه ما دا ټیک انډرلاین یوز کوو. دې لکه چېرته تاسو کلر چینج کوئ نو په دې ایرو باندې به کلیک کوئ دلته او دلته موږ سره د انډرلاین کلر دلته تاسو سکای بلو کلر انډرلاین گرین کلر انډرلاین ریډ کلر انډرلاین چې کوم انډرلاین تاسو یوز کوئ تاسو یوز کولی شئ. ما دلته نه سکای بلو کلر کې انډرلاین یوز کوم. شارټ کټ ما سره کنټرول یو دی سٹارټ کې مو چې کنټرول یو موږ سره دی شارټ کټ دی. اوس زه فردر نور د دې ایډوانس ګورم چې دې کې موږ سره کوم انډرلاین ټایپ سي زه به دلته موږ سره مونږ چې کوم شارټ کټ مخکې ویلو د فنټ سټایل هغه هم تاسو دې لپاره یوز کولی شئ. لایک تاسو کنټرول ډیم هم یوز کولی شئ. موږ سره به داسې وینډو اوپن شي تاسو ته کنټرول ډیم یوز کولی شئ کنټرول شفټ اف هم یوز کولی شئ کنټرول شفټ پی هم تاسو یوز کولی شئ. لایک تاسو دلته نه په دې باندې دا لینک ورته بټن ته تاسو په دې باندې هم کلیک کولی شئ. په دې باندې که زه کلیک کوم نو دلته موږ سره دی انډرلاین سټایل په دې باندې به کلیک کې دلته موږ سره انډرلاین نو ټایپس هم دي. لایک دلته موږ سره ډاټ انډرلاین خو تک ډاټ نو دلته موږ سره تک ډاټ انډرلاین هم شته دی. بیا موږ سره ډیشز دی مطلب موږ سره بیا لک تک ډیشز انډرلاین دی. د چې کله نورم سکرول ډاون کوم دلته نو دلته موږ سره ویو فارم انډرلاین دی. دینه پس بیا موږ سره لک تک ویو دی او دینه پس موږ سره ډبل ویو انډرلاین دی. نو ما دلته تک ویو یوز کو اور اوکے باندې مې کلیک کوم. نو چې کله زه اوکے باندې کلیک کوم موږ سره به دا انډرلاین نشي. ما دلته انداسو کو انډرلاین واپس ختم کو دی. بیا مو په دې باندې کلیک کو په دې لینک بټن باندې او دې قبل موږ سره یو ټایپ راځي دلته موږ سره د دې نن نه لاندې راځي ورډز اونلی راځي. کله چې زه په دې باندې کلیک کوم نو موږ سره ورډ بای ورډ به تاسو شي انډرلاین بشي. کلر هم دلته تاسو بیا خپل چوز کولی شئ. لایک ما گرین کلر یوز کوم نو موږ سره به ورډ بای ورډ شي موږ سره به انډرلاین شي. د دې نه پس موږ سره کمانډ راځي سټرایک تھرو په نوم باندې. که زه په دې باندې ماوس پرېږدم یو 2 سیکنډونه نو سټرایک تھرو کمانډ موږ سره راځي. او دا موږ سره پاره یوز کو کله چې موږ تاسو کاپی کې به تاسو نه څه غلط شي تاسو په داسې لاین راکا نو زه کله سلیکشن وکم او زه په دې باندې کلیک کوم موږ سره په دې باندې داسې لاین راځي. او دا موږ دلته څنګه یوز کو او دا موږ دلته ولې یوز کو د دې د سټرایک تھرو مطلب بیسیکلی دی ریموو اور ریوایز مطلب دی. مطلب سٹارټ کې ما ویل چې په دې کې موږ بوک هم لیکو نوټس هم لیکو تیسیس هم لیکو. اوس کدی کې ما چې یو بوک لیکلو او ما بل یو ملګری ته ورکړ دا ما سره ریویو کړه بوک دې کې ما ته غلطیاں وخایا نو چې کله پکې هغه غلطیاں پکې وګوري نو چې کومه غلطیاں پکې وي هغه موږ سره داسې پوینټ اوټ کوي لایک دا لاین په موږ ته راغی او زه پوهیږم چې دا لیکل موږ سره د ریموو لپاره دي یا د ریوایز کولو لپاره دي. اوس کته وی چې دا پرمننت ما ته داسې شو شي چې دا پرمننتلی ریموو لپاره دي. اوس بیا هم انسان دې پته باندې لګي چې دا د ریموو لپاره دي یا د ریوایز لپاره دي. نو تاسو بدلته په دې لینک باندې کلیک کړئ او دلته موږ سره د سټرایک تھرو او دین لاندې موږ سره د ډبل سټرایک تھرو تاسو به دا لګوي. د ډبل سټرایک تھرو مطلب د چې د لیکل موږ سره پرمننتلی ډیلیټ لپاره دي مطلب دا موږ سره مکمل غلط دي ما سره. نو چې دا لاین په وته لګي هغه ته پته لګي چې دا موږ څه شي دي دا د ریموو کول لپاره دي. سنگل لاین په لګاو را پاسه په ډراکا سټرایک تھرو سره نو موږ سره به دې مطلب چې دا ریوایز ک دوباره وګور دي کې څه غلطي ده مثلا. نو بیسیکلی د سټرایک تھرو مطلب دی ریموو اور ریوایز دی. بیا دې نه پس موږ سره دی سبسکرپټ دی دا کمانډ دی. که زه په دې باندې ماوس یو 2 سیکنډ لپاره دې کې موږ ته وی سبسکرپټ. او سبسکرپټ موږ سره پای اسکو دلته لیکلم دي ټایپ ویری سمال لیټر جست بیلو د لاین اف ټیکست مطلب دا غده چې کله موږ تاسو کتلی وی H2O موږ سره یو فارموله ده زه دلته H2O ټایپ کوم H2O ما ټایپ کوم تاسو سره دا 2 موږ سره چته وی دا موږ سره بیس وی نو دا بیس کول لپاره موږ څه یوز کو دا موږ سبسکرپټ یوز کو په دې باندې کلیک کینو موږ سره بداسه شي دا 2 بلګون ته لاندې شي بیلو بشي او لک سمال بشي نو دې زموږ سوې سبسکرپټ وته ویل کیږي. لک سبسکرپټ مطلب بیس جوړول. او د دې شارټ کټ څه شي دی موږ سره اوس چې کوم لوور ورژن دی ما سره 19 دی 16 افیس چې کوم ورژن دی ما سره پای کې شارټ کټ یو رنګ دی اوس 2021 کې ما سره چینج شوی دی. مخکې چې کوم شارټ کټ موږ سره هغه کنټرول ایکول موږ سره اوس موږ سره دی کنټرول شفټ ماینس دی دا دی شارټ کټ دی موږ سره کنټرول شفټ ماینس. نو دې سره موږ سره څه کیږي واپس تنه دا کمانډ اف کیږي مطلب دا 2 واپس موږ سره غټیږي او موږ سره ک بیس جوړول غواړي نو کنټرول شفټ ماینس پریس کوئ نو دا به تاسو څه کولای شي بیس کولای شي لایک سبسکرپټ صحیح ده. د دې نه پس موږ سره څه شي دی سوپرسکرپټ دی. سوپرسکرپټ موږ سره پایس کو پاور لپاره تاسو به کتلی 10 پاور 3 x پاور 3 5 پاور 2 نو دا رنګ که تاسو لیکل غواړي لایک زه لیکم 10 پاور 3 نو زه بدلته ولیکم ما سره دلته راغی 103 رااله مطلب 103 رااله نو زه یم چې دا 3 ما سره په پاور راشي نو پاور لپاره تاسو یوز کولی شئ سوپرسکرپټ یوز کولی شئ. د دې سلیکشن وو کوي او په سبانه بکلیک کې کنټرول شفټ پلس باندې بکلیک کې مطلب شارټ کټ دی موږ سره
یا تاسو دلته نه په دې کمانډ باندې داسې کلیک کړئ نو دا هم تاسو یوز کولی شئ او یا که شارټکټ یوز کول غواړئ نو کنټرول شفټ پلس تاسو یوز کړئ دا موږ سره دی شارټکټ دی دې باندې موږ سره پاور جوړیږي واپس نه پاور ختميږي دا رنګ تاسو سوپر سکرپټ هم یوز کولی شئ